नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इज़ यक़ूलुल मुनाफ़िक़ूना वल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन गर्र हाउलाइ दीनुहुम वमन यतवक्कल अलल्लाहि फ़इन्नल्लाहा अज़ीज़ुन हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल अनफ़ाल लसम पारा यौकम 50 नंबर आयत थी। मक्का आयतुन की द बदर गज़ा ज़िक्र शो उस बदी आयतुन की हम द बदर द गज़ा से हिस्सा ज़िक्र की। कलच सहाबे किराम द बदर मैदान ता द जिहाद द पारा वतल ये मुनाफिकानों पर ये सहाबे किराम पसी खबर कोई सहाबे किराम यादोल चिदाद तादाद पर लिहाज सरदुम रकम दी और कम तादाद बावजूद दी मदीने दीद बदर मैदान तजिहाद तजी नदादी जान तलवे हुई दी वजना दी दलगो तादाद सरा डेर कसान मुकाबला और या में भी जदीद अकबल दिन पदोकर के अचवली दे तदी तादाद कम दे तो दुश्मनान तादाद ज्यादा ते ब्याम मुकाबले लजी ददी दिन दवजनी पदोकर के प्रात दे अल्लाह जल्ल शानुहु दी मुनाफिकान त जवाब वर्की कि पदोक की प्रार्थन दी बल्कि दा मोमिनान दे मोमिनान पर अल्लाह पाक बांधे तवक्कुल पे उनका तादाद कम दी कि पर अल्लाह तवक्कुल से इमदाद पर वरसल पे याद दी मुनाफिकानों काफिरानों द मर्ग न बाद द आज़ाब जिक्र दी चिदी तवेरी से आज़ाब द कब्र और आज़ाब द बरज़ख। अल्लाह पाक फरमाई कलच दा काफिरान दा फरिश्ती मुड़कई दा काफिरान बपदी मुखनो पशागान बांध दा फरिश्ती वही और दी तब हुई चितास उस दस्वजीदु आज़ाब हो सके जगह पर दुनिया की तासो कुफर कड़ी दी तासो गुनाहों ने कड़ी दी तो बतासो बांधे अल्लाह जल्ल शानुहु बल आज़ाब रावली और बदी के जुल्म तासो पखबल जान कड़ी अल्लाह पाक बचा जुल्म न कड़ी दमर नबाद चकम आज़ाब काफिरान तमिलावी की दा आज़ाब दा कब्र दे दायती करीमा अहल सुन्ना वल जमाअत अक़ीदी दलील ज़मन अक़ीदा दार इंसान चकल वफात नबाद बदबान आज़ाब या सवाब हक उस पदे के अल्लाह फरमाइदा फरिश्ती चिदा काफिर मर गई साथ बासी दी वही पदी वहल के दिन सौजी और ब्या बतई द सजीदो आज़ाब हो सका तो मर नबाद कम आज़ाब जा आज़ाब द कब्र दे कि आज़ाब द क़यामत बे अरस्तु दे दा आज़ाब द मर नबाद चिकम बिलावी की दे काफिर ता दा आज़ाब द कब्र दा आज़ाब रूह और बदन बाड़ त मिलावी जगह पर दुनिया की कुफर उन दी रूह और बदन बाड़ इंसान करे इंसान जो अंधी पर रूह बांधे दा रूह और बदन कुफर करे दी कुफर ची चा करे दी रूह और बदन तब वालम और की फरिश्ती दा कब्र आज़ाब बम पदी बाड़ बांधे दा पंजबिरान अक़ीदा दादा
چې انسان مرشي عذاب صرف روح ته ملاويږي قبر کې بدن ته سن ملاوي خدغه عقیده دی آیت نه خلاف ځکه په دې آیت کې راځي چې عذاب په کافر ته ملاوي او کافر چې کفر کله کو نه دی ژوندیو روح او بدن په شریک کفر کړي نو عذاب په شریک چې دې دا کوم عقیده ذکر کوي چې قبر کې سنشته نو دا د آیت نه خلاف عقیده د دې عقیده د وجه نه زمان د سلور مذهب مسلمانان اهل سنت والجماعه فتوا ده چې د کوم سړی عقیده داوي چې په دې قبر کې عذاب ثواب نشتا لکه د پنځپیران عقیده نو په داسې سړی پسې مونږ کول مکروه دي دا سړی د اهل سنت والجماعت د نجات والا ډلې نه خارج دي عقیدی لحاظ سره بدعتي دي او د پسې مونږ کول ګناه ده او داسې سړی امام مقررول ناجایز دي ځکه دا عقیده غلطه ده دا عقیده د قران د آیاتونو خلاف ده تا ته وایي چې د قران منم حدیث منم په عقیده غلطه دروغ درته وایي دا عقیده خدا چې قبر کې سنشتا او په قران کې راځي چې دا فرشتي دا سړی کافر وټکي بیا چې مرشد مرګ نه بعد وځي چې عذاب وسکا قران کې راځي عذاب ته دی وی نشتا مسلمانان دې په دې خبره پیوي چې پنځپيري سړی امام نه جوړي پنځپيري سړی پسې بمونس نه کې زکا د پنځپيري سړی عقیده خراب نو ارچا پسې ګوري مونږ نه کېږي باز خلک وي منظر چا پسې کې دا مونږ صدقاډه ټماټر نه دي چې ارچا نه خسته په عبادت اهم عبادت مونږ دي په قیامت کې اول تپوس د مانځ کېږي دا خاص عبادت دي ارچا پسې نه کېږي چا پسې چې مونږ کې اول بګور عقیده ټیک د ټیک نه ده او که عقیده غلطه و یو مسلمان نه کېږي دا عقیده استاد چې قبر کې اوسه نشته نو کوته دلیل قایا وای من قبر کنو پکې مړی ني قبر کنو پکې ماران لړمانان ني بس پکې نشته دې سره کوئی دلیل په دې مسله کې نشته صرف دا یې دلیل چې من قبر کنو نه پکې فرشتہ او نه د فرشتي سره ګروز نو بس لہذا څه پکې نشته بیا وی د دنیا د عقل مشاهده چې په دې قبر کې جنت او دوزخ نشته لکه زمون ایمان خو د مشاهده نه دی ایمان د غیب دی زمون کو وګو باندې څو فرشتي ناس دي الله وښتا مونږه منو مونږ تفکاری نه او منو الله وی قیامت شتا مونږ لیدل نه دي او منو الله وی جهنم شتا مونږه بالکل منو الله وی پیغمبران می دومره ډیر لګلیو مونږه منو مونږ لیدل نه دي ایمان تعلق د لیدل سره نه دي ایمان تعلق د غیب سره او پدې دې کې چې پنځپریان دومره شوی دي نو د دې ایمان دا غیب او مشاهده تر اړول باندې ورشي او دا عقیده د جماعت المسلمین هم دا موږ تاسو په دې علاقې کې مسلمانین وارشتا د دې مسلمانین عقیده هم دا چې په دې قبر کې څه نشته په پنځپیرانو پسې ومنځو نه کوي ځکه دا د عقیدې په لحاظ سره ګمراه دي ولی د قبر عذاب نه مني قبر کې جن نه مني او په دې آیت کې راغلی چې قبر کې عذاب د کافر د پاره حق نو الله جل شانه فرمایي اذ يقول المنافقون یاد دا وخت چې وایي منافقان والذین فی قلوبهم
او کسان چې دغه پزرونه کې مرض د نفاق غر هؤلاء دینهم دوکه کې چولې دي مؤمنانو لا د دین صدوکه کې چولې وې دا دومره لږ کسان او ډېرو خلکو سره جنگ کوي دا دې دوکه شوي صحابه چې بدر تدل دا خلک او دشمنان حضور کسان ندی منافقان وی د دې دین د وجه دي دوکه کې پراسري اسې ځانونو وجني دون لک کسانو باندې ډېر مقابله کې دا دوکه کې پراته الله پاک فرمایي چې دې منافقان دا خبرې کوي ومن يتوکل علی الله او هرګه چې توکل کوي په الله پاک باندې نو الله فرمایي دوکه کې پراته نه بلکې دې توکل کړی په الله فإن الله عزيز حكيم پس یقینا الله پاک غالب او حکمت والا ذات منافقان خیال دار چې دالک کسان دي دا مغلوب شي الله دې بما توکل کړی دي او چې بما توکل کړی ز غالب هم دا غالب کو او مغه شان شو اغلب کسانو د بدر صحابه غالب شو او غډیر کسانو مشرکان هغه مغلوب شو نو دي منافقانو چې دا خبره کوله دي غلطه کوله ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا او کچریتا اولیدل کله چې وفات کی هغه کسان چې کافران الملائکه فرشتي امرګي يضربون وجوههم وادبارهم وہی بادا فرشتی ددی کافرانو مخونو شاکانی وہی بے فوالو کی بتے سو باس او بیاوات سوئی وذوقو عذاب الحریق او تاسو سکی عذاب دسوزیدو ندمرگ نباد دا وحل نباد کم عذاب دے خدا قبر دے کر ندی آیت کی دا قبر دا عذاب دے کر ذالکا تاسو جدو عذاب جدید بیتا بما قدمت ایدیکم فسبب دا اعمال چکڑی دی تاسو پخبر اللہ سنو دا عذاب چلا دے کافران لورکئی دا اسیا بس نورکئی دی کفر کرد وان اللہ علیہ سبید اللہ من للعبید او یقینا اللہ پاک ندی ظلم کو ان کی پخبر بندگانو بان اللہ پچا ظلم نکر خودی کفر کردی دی او دا کفر سزا وتا ملاوی کی عذاب وتا ملاوی واخذ دعوانا